یوه ځانګړې خپرونه د خوږیاڼو ولسوالۍ بالخصوص د کږې له بازار څخه ولرو. تر اوسه پرې 120 میلیونه افغانۍ لګښت راغلی دی چې ماشاءالله خوږیاڼو لپاره یو ستر د آبادۍ خبر دی. الله خو مې اخیستی دی 410 او دغه 80 او 90 پورې چې خرڅ شي نو ورکوم. تر اوسه پورې کوم ګاهک راغلی که نه؟ هو ډېر موټرونه خو مې ډېر خلک تاویږي په دې چې په ریټ کې مې ښه هغه کړی دی بیه کړی مې. چې د خان خوږیاڼي په نوم ده د ورځې دې څخه 1100 کندې یخ د همدغې ولسوالۍ یو شمېر لویو وړو کلو ته تر څنګ بازارونو ته انتقالېږي. غټ تجاران وی چې دا لرې باندې دی او دا ستونزې دي او دا مشکلات دي. بس مشکلات وی کله وی ډالر جګ شوي. تاسو وګورئ چې ماشاءالله څومره په زړه پورې برابري هم پکې رهابزه شته دی، هم پکې دغه مانچې چې ورته ویده شته دی، نو مختلف شیان پکې ګډوي ځکه ذایقه هم ښه ده ماشاءالله. او تاسو شاته هېوادوال ګورئ چې ورته ناست دي ډېر زیات مشران او کشران. بس همدا پیغام دی چې بس دا سیستم خلک غریب دي او باید دا د نرخونو کنټرول وشي. نور کوم مشکل نشته و هر سړی په خپله خوراکي موادو کې چې دی صرف بوره او وړو او دغه غوړي دا درې شیان قیمته شوي. څو روپۍ جګ شوي دي؟ بس بوشکه چې دی مخکې یا بله جمعه چې دی په 1000 روپۍ او 1020 دا جمعه چې دی 1080 او 1090 ده. دا مې شرکت دی او دا مې ته مخکې وي 55 کالو شرکت مې دی. دا 55 کاله شرکت کول ډېر سخت کار دی. تاسو څنګه پاتې شوي؟ موږ نه دا چې ما اوس په منځ کې غلطي نه راغلي تر اوسه پورې. ټول دنیا ته معلومات دي په منځ کې غلطي نه راغلي. ټول بازار هم خصوصي پیژني. رسمي زبانه ټول نړۍ خلک پیژني او دا نه چې ټول دنیا پیژني. د همیشه بهر افغانستان ډیرو درانو او زیاتو خوږو لیدونکو یو ځل بیا زما سلامونه او نیکې هیلې په یوې نوې او تازه خپرونه کې د ننګرهار ولایت خوږیاڼو ولسوالۍ د کږې له ښایسته بازار څخه ومنئ. نن نو د جمعې مبارکه ورځ ده او غواړو تاسو لپاره یوه ځانګړې خپرونه د خوږیاڼو ولسوالۍ بالخصوص د کږې له بازار څخه ولرو. دا چې تاسو ته بهتره معلومات دی چې د جمعې په ورځ نو کږې بازار کې یو مشهوره ملي ترسره کېږي چې څاروي پکې خرڅېږي، تر څنګ یې نور ډول ډول شیان هم پکې خرڅېږي. خوږیاڼو ولسوالۍ کې بیا یو ښه خبر دا دی چې دغه رستورانت کوم چې تاسو ته په انځور کې معلومېږي خو پرې د رغېدو چارې روان دي. تقریبا تر اوسه پرې 120 میلیونه افغانۍ لګښت راغلی دی چې ماشاءالله خوږیاڼو لپاره یو ستر د آبادۍ خبر دی چې اوس هم پرې کارونه جریان لري او ډېر په اساسي او معیاري شکل باندې جوړېږي. د دې نو ماشاءالله دغه خونې او دغه څانګې ډېرې زیاتې په زړه پورې ښکاري. انشاءالله موږ ورو ورو له همدې څخه مخکې بازار ته مرځو، هلته هم له هېوادوالو سره خبرې کوو. نو پیل کې مو وغوښتل تر تاسو لپاره د همدغه ځای څخه پیل وکړو او تاسو لپاره دغه ځای په انځور کې راواخلو. دا نو د آبادۍ خبر د خوږیاڼو لپاره. عمر صاحب مخکې راځه. نو موږ چې ماشاءالله ګورو ډېر په اساسي شکل باندې چې دلته جوړېږي هغه ودانۍ څومره ښایسته ښکاري. دلته مخکې یو وچ غز و، نو اکثره هېوادوال چې په همدې ځای کې اوسېدلي دي نو طبعا هغه وچ غز به هغوی ته غني خان اوس هم معلومات کېږي. نو فعلا لپاره دلته چې دغه رستوران ډېر په اساسي او معیاري شکل باندې چې دی د جوړېدو کار روان دی. لاندې اوس هم کاریګر لګیا دی او کار کوي پکې او دې خوا هم پکې نو اوس کار شروع دی. نو راسره اوسئ، انشاءالله موږ هم ورو ورو ورځو بازار ته ځو، هلته هم هېوادوالو سره خبرې کوو
او کوم تغیرات چې انشاءالله نوي او تازه راغلي دي ټول تاسو لپاره په دې خپرونه کې رانغاړو په دې هیله چې تر پایه راسره پاتې شئ او خپرونه راسره په مینه وګورئ. سلام مشهور خیر راشه هر کله راشه ډیره مننه ښه انشاءالله صحت دې ښه دی الحمدلله د خدای فضل او کرم خوشحاله اوسئ نوم دې واخله نوم مې روح الله دی ولسوالۍ فعلا په چمتاله کې اوسېږم پیران له ژوند کوي موټر تجارت کوي که نه شوقي پسې راغلی نه خپله تجارت کوم تجارت کوي؟ او تجارت کوم غټ موټر که واړه مزه دا واړه موټر دی دلته زیات بازارونه د وړو موټرو دي تقریبا اوس کم وخت کېږي که نه اعلان شوی دی دغه داخله لاس موټر چې نه وي که نه دا نور بندېږي وایي که نه بندېږي نو اعلان شوی دی نو اوس څه وکړو اثر یې غورځولی که نه خامخا ډېر اثر یې غورځولی دی او مخکې چې به دغه کلي ګاډي څومره تیز خرڅېده اوس نه خرڅېږي نه خرڅېږي دا ګوره ډېر زیات ولاړ دی خو بازار یې نشته یعنې فعلا چې دی یو ښه موټر څو پورې کېږي مثلا کورلاټو وي ترڅنګ کرولا وي چې اسناد یې پاک وي کورولا خو بازار دومره نشته دی خو کورلاټو دغه چې اسناد یې پاک وي پلیټ کې وي دغه 7 کلدارو پورې پیدا کېږي یعنې اوس هم کلدار چلېږي دلته خو کلدار دي بارګین کار خو ټول په کلدارو دی هر ځای کې همدا شی دی او داخله لاس ګاډو په ښار کې او کابل کې دغه بیا په ډالرو د افغانیو مثلا خو دلته کلداري او تاسو نور خپله چی اخیستی دی ما خپله دغه بابوجي راوستی دی بابوجي مې راوستی دی او خپله یې څو اخیستی څو به یې کړی خپله خو مې اخیستی دی 410 او دغه 80 او 90 پورې چې خرڅ شي نو ورکوم تر اوسه پورې کوم ګاهک راغلی که نه هو ډېر موټرونه خو مې ډېر خلک تاویږي په دې چې په ریټ کې مې ښه هغه کړی دی بیه کړی مې دومره ګټه مې په نه ده ور دا اوس کټ هم راځي که روغ راځي دا دې کې اکثره کټ وي اکثره کټ وي بالکل تاسو به کله خپله دا اخلی ځای په ځای اخلی که نه پسې بارګینو پسې تاسو هم ګرځېږئ موږ حضور ور پکتیا کې ورپسې ګرځو خوست کې ورپسې ګرځو نو زموږ په عذابېده زیات وي خو دلته دا خلک نامردي کوي بیا دومره تیز به نه راځي لکه څنګه چې دغه میله کې دغه څاروي ارزانه دي بعضې خلک وایي که نه دلته موټر هم ارزانه دي دا خبره رښتیا ده بالکل رښتیا ده اوس همدغه د فلیټ موټر چې موږ په دلته په دغه قیمت ورکو ښار کې همدغه بیا د ډالرو په حساب باندې هو نو هلته قیمتونه بیا لوړېږي په هغې بارګینونو کې میله کې طبعا ارزانه وي بالکل میلې څخه چې بغیر کومه ورځ مثلا شنبه یکشنبه دوشنبه قیمت وي بیا دغه بارګینونو والا دغه موټرې ټولې کړي ځان ته خامخا ګټه یو څه په ور اچوي 50,000 شپېته دغه ګټه سره میلې باندې ګرځي که نه یوازې دلته راځي نه زه یوازې همدلته بالکل دلته به طبعا ګټه ښه انشاءالله نو الحمدلله بس ټک پک کېږي پکې دغه نوې موټر څنګه دي مثلا اکوا شوه دغه پریس شوي دا شیان پریسو به ښه دي چې پلیټ وي بیا بازار ښه وي اوس چې کلي وي د هغې په بازارونو باندې ډېر زیات اثر پرېوتی دی او ډېر زیات اثر به پرېوتی دی دلته یوه خبر دا ده که نه جمعې پورې اکثر لار هم بنده دغه موټرو د لاسه بالکل څه غواړې چې مثلا دې لپاره یو ښه پراخه ځای رامنځته شي تر څو کوم مریض مثلا خدای نخواسته راځي شفاخانې ته انتقالېږي شفاخانې څخه ښار ته ځي هغې مخه ونیول شي که نه ښه خبره ده خو دلته دغه ځایونه پراخ هم دي خو رش دومره زیات وي ګاډي زیات راځي نه زیږي په بارګینو کې بیا بعضې وخت دغه مسؤلین راشي ټیرونه میرونه په هغه په پیشکشونو باندې وایي
خو مجبوریت دی ځای نه پراخه دي کم نه دي خو هغه شمېر د ګاډو ډېر زیات وي ډېر زیات وي. ډېره مننه خوشحاله اوسئ که په وروسته کې څه پیغام ورکوي هېوادوالو ته همدا اوس چې دوی ګوري په داخل خارج کې کورم آباد بچیان لوی پیغام ورته نشته دی. مننه ډېره مننه لیدونکو را سره پاتې شئ انشاءالله نو ورځو مخامخ بازار ته ځو چېرته هېوادوال په کومو کارونو مصروفه دي انشاءالله ټول تاسو ته چې دی درښیو. دلته نو بیا مخکې یو د یخ فابریکه هم شته دی خورګڼو ولسوالۍ کې نو مخکې د یخ فابریکه نه وه نو اوس یخ هم دلته ماشاءالله خپل تولیدېږي. انشاءالله ورځو که چېرته مسؤلین وو او فعالیت یې فعلا لپاره جریان لرلو هغې څه هم لیدنه کوو. راځئ له موږ سره پاتې شئ. بیا هم ستړي مه شئ ښه راغلاست درنو لیدونکو خورګڼو ولسوالۍ کې نو بیا بل ښه خبره دا ده چې دلته د یخ فابریکه کومه چې د خان خوګیاړي په نوم ده د ورځې دې څخه 1100 کندې یخ د همدغې ولسوالۍ یو شمېر لویو وړو کلو ته تر څنګ بازارونو ته انتقالېږي. د دې فابریکې څخه هم تقریبا تېر کال موږ یوه ځانګړې خپرونه چمتو کړې وه چې تاسو هم له موږ سره ننداره کړې وه. نو ماشاءالله اوس هم فعالیت جریان لري او همدې ولسوالۍ څخه نور ولسوالۍ ته هم چې د یخ تولیدېږي او همدې ولسوالۍ کې هم ترې استفاده کېږي. دا نو ښه خبر دی ځکه مخکې به یخ د ننګرهار څخه راتلو نو اوس بالکل په خورګڼو ولسوالۍ کې د همدې یخ فابریکې څخه استفاده کېږي او اکثره وړو او لویو بازارونو ته له همدې څخه یخ انتقالېږي. نو ورځو د بازار نورو برخو ته انشاءالله نور نوښتونه او تر څنګ یې د بازار ګڼه ګوڼه هم تاسو لپاره په همدې خپرونه کې راخلو. نو په دې هیله چې تر پایه را سره پاتې شئ او خپرونه را سره په مینه څارئ. سلامونه ستړي مه شئ جوړ په خیر. السلام علیکم تاسو ته او تاسو اورېدونکو کتونکو ته سلامونه نیکې ښې. علیکم السلام. ښه انشاءالله صحت دې ښه دی؟ الحمدلله تاسو څه حال دی؟ خوشحاله اوسئ ډېره مننه. ګرمۍ موسم سره څه حال دی؟ والا ګرمي ده نو څه وکړو بس دغسې حال دی. ګرمي شته که نه؟ ګرمي شته ښه ډېر. خوږیاڼو کې بیا هم ښه ده ګزاره کوي. خوږیاڼي خو ښه دي ښایسته هوا لري ښه موسم دی دلته بېشک همداسې د پکې نه هم ګزاره کېږي خو نورو نوم دې واخله تر څو زموږ لیدونکي د نوم ښه د خوشحال خوږیاړی دی کاږي ولسوالۍ خوږیاړو ولسوالۍ کاږي بازار همدې بازار اوسېدونکی بازار اوسېدونکی هم خپله وه. ډېر ښه. خپله څومره وخت کېږي دغه بازار کې چې دا کاروبار کوي؟ یاره دې دوکاندارۍ خو یې مونږ کېږي د څه وایي چې یو 20-25 کاله به کېږي انشاءالله. 25 کاله او ماشاءالله. یوازې خوراکي مواد خرڅوئ که نور شیان هم اخلئ؟ نه دې کې قسم قسم مواد شته دی. خوراکي توکي دي ټول خو بس غله دانه او غوړي چای بوره هر څه ورسره خرڅوئ؟ هر څه ورسره انشاءالله خرڅوو. ماشاءالله. فعلا لپاره خوراکي موادو کې څرزانه شوي څه قیمته شوي؟ والا دا موجوده وخت کې خو چې دی دغه بعضې شیانو باندې لږ تاثیر شوی دی لږ ګراني راغلې ده ډېر. لکه علت څه دی؟ علت یې دا دی چې جنګونه دي او لانجې دي. افغانستان ته ماشاءالله څخه پریمانه راځي که نه؟ راځي خو بس غټ تجاران وایي چې دا لرې باندې دي او دا ستونزې دي او دا مشکلات دي بس مشکلات وایي کله وایي ډالر جګ شوي. یعنې خبره چې د تجارانو کې ده؟ خبره تجارانو کې ده. واړه دوکانداران ملامته نه دي؟ واړه دوکانداران به څه وکړي هغه خپله بل لاس ته ناست دي
چې هغه وایي چې په دې دي بس موږ مجبور یو چې په هماغې راوړو همداسې ده نو څه وکړو ستاسو بازارونه چې دی یوازې په همدې جمعې ورځ باندې ښیي که نهاره ورځ کې ښیي بیا والا چې بس د جمعې ورځ اوس هغه شی نه ده او بې جمعې بیا هم د ښې ګزاره کوي جمعې ورځ دغسې هلته منډۍ ټوله پاس لاړه ده دې بازار باندې لږ نن چې موږ ګور دا بیروبار لږ کم دی څه وجه ده نه پوهېږم چې څه وجه وي خو یو خو ګرمي هم ده او بل بېروزګاري ده خلکو روزګار نشته دی یو دوکانۍ ته ایسار دي خلک هغه به نو څه وکړي هغه که اوبه یې کېږي که نه کېږي چې اوبه یې کېږي او که نه نو څه به وشي ډېره مننه خوشحاله اوسئ ستاسو کاروبار کې برکت وي که په وروسته کې څه پیغام لري په داخل او خارج کې ډېری هېوادوال ګوري افغانان بس پیغام همدا دی چې ټول خلک دي بس خپل کار روزګار ته توجه وکړي او اخوا دېخوا کارونه نه شی نه جوړېږي او بس وطن ته د خدمت وکړي خلک خپل کارونه دې وکړي په وخت دې وکړي همدې هیله ډېره مننه ښایسته پیغام د وړاندې کې خوشحاله اوسئ دې بازار کې نو ماشاءالله ډېره ښایسته وطنۍ جاله چې دی دلته جوړېږي او ماشاءالله دغه کاري صاحب چې زه ګورم اکثره وخت بیروبار هم زیات دي دا چې څه کمالات دي او ولې مشهوره شوي دومره انشاءالله داسې خبرې کوو سلامونه ستړی مه شئ خیر ولا جوړې خیر دی ډېره مننه ته ښه انشاءالله صحت دې ښه دی ولا شکر تاسو ښه وي صاف ښه تېرېږي نوم دې واخله نوم یې عبید عابد هو عبید همدې ولسوالۍ اوسېدونکی یې نه د دې ځای نه کونړ یم کونړ یې خیر همدلته ژوند کوي که نه ژوند دلته کوم اوس اتاق دې نه ولې خپل کور دی ولا کور خو هم د کرایه دی کرایه دی او دا راته ووایه چې ماشاءالله موږ چې کله داسې زو راځو که نه ګورو ستا بازار ډېر زیات ګرم وي که نه مشران کشران ټول د ډېر ځای ناست دي دا څه حساب دی جاله دې ښه ده که ارزانه ده دا به ارزانه وي چې به خلکو ته ښه ښکاري به دغه ته راځي زموږ خواله بس موږ سره مینه زیاته کوي نه لاس خواري هم پکې کوي که نه څنګه لاس خواري خو به خامخا کېږي که نه چې ونه کې خو بیا نه کېږي اوس دا راته ووایه چې دې کې څه ګډوي داسې مثلا چې دا څه خوږه شوې ده دا ګوړه ده او بس دا قبضه ده او دا شودي دي او بس دغه شی دی بس او کب څه ورکوي کب په 10 روپۍ 10 روپۍ 10 روپۍ په 10 افغانۍ 15 روپۍ هو 10 دا وسته ان شاء الله به درشه خبرې کوو صحیح ده دا نو درنو لیدونکو 10 افغانۍ ولا 10 افغانۍ ولا چې د قاب دی نو ماشاءالله مصرف زیات کوي نو هم دا ورته وسه شاو ده چې کوم مشر به تمای تاسو ګورئ چې ماشاءالله څومره په زړه پورې برابرې هم پکې رهاب زشته دی هم پکې دغه مانچې چې ورته ویداشته دی نو مختلف شیان پکې ګډوي ځکه ځای کم ښه ده ماشاءالله او تاسو شاته هېوادوال ګورئ چې ورته ناست دي ډېر زیات مشران او کشران نو ښه خبردار ده چې هر څوک به یو کار ورکوي باید په اخلاص سره یې وکړي او خواري پکې ډېره زیاته وباسي نو همدا وجه ده چې د مشر هم چې دی ماشاءالله کاروبار ښه دی او محنت پکې زیات وباسي ښه پیسادونه مصرف کوي دا 15 افغانۍ چې به د خرڅوي دا پوره کېږي که نه مړه خو الله یې پوره کوي مړه دغه 2-3 سوه ته مې غاړه یې خسي ده یعنې د ورځې 200 پاتې کېږي ورته شکر دی مړه دغه پاتې کېږي او څوک هم د یخ وباسي ورته ډېر ورځ د ورځ خبره ده بازار تېز ډېر وځي بیا کله کم وځي شپږ کوڅې وځي یوازې د جمعې ورځې بازار ښیي که نه هر ورځ ورځ ښیي په جمعې ورځ ښیي میله یې بیا داسې ورځ لږ کمزوری تقریبا د څو کمو خرڅېږي جمعې ورځ کې د کابل حساب ورته نه کړو خو دا شپږو کوڅې وباسو شکر ستا مشتریان اکثره چې دی دغه مشران دي که د ځوانان دي نوکي دا ما ځوانان هم راځي ماشومان هم راځي بس دا چې درته بوشي راځي د خیره ارزان هم د ځکه درته راځي که نه دا خو بس ځانه ځکه دا خبره ده ډېره مننه خوشحاله اوسئ ستاسو کاروبار کې د برکت دی که په وروسته کې څه پیغام ورکوي هېوادوال ته داخل او خارج کې چې دې ګوري زه به دغه وشم بس پیغام نشته بالکل ولا اوس څه پیغام به ورکړو ډېره مننه خوشحاله اوسئ جالب باندې خو
خې جوړې کلاري دا خیر ان شاء الله صحت دې ښه ده په خیر رحم دې خپل خې کلاره کلوي ګرمۍ سره څه وضعیت دی ولا خې او ګرمي سره برابر یو شي ګرمي خو سخت زیاته شوې ده ماشاءالله خو ګڼې خو یخه ده خو بیا هم ګرمي شته پکې لږ ولا چې هر ځای کې ګرمي ځکه دا وړ کې اکثره ډېر ځای کې ګرمي زیاتې کنه دلته خو دا ځین لګي هم دی گزاره کې د خار په طلب انسان خار نه دا ځای ډېر ښه دی ځکه د ګرمي سخت زیاته ده کمه راځي نو خو د ناموس سره شته خو بیا هم زمونږ لینک د ځان معرفي کې تر څو ښه دی وپېژني ایمانم د شیربادر دی د کږې بازار خو ګېړو ولسوالۍ اوسېدي کې او د کږې بازار کې دلته هم کورونه دي خپله ډېر ښه کالي صاحب ماشاءالله ستا بیا هم مشتریان ښه دي زموږ چې ګورو ماشاءالله نه ماشاءالله موږ د غون بازار نه موږ مشتریان ښه دي ځکه موږ دلته خلکو سره لحاظ کوو ګزاره ورسره کوو که نه یو دا دکاندارۍ کې مهم دا شی چې اخلاق مهم دي چې یو مشتري سره اخلاق وکړي مثال خبره دکاندارۍ کې یو مشتري سره ګزاره وکړي که نه یو 100 روپۍ ټول نه ښه ورکړي نو دغه ټول نه غټه خبردا ده نور په دې خلک نه راځي چې والا قاری سیورټي ارزانه دی نه خدا مهم نقطه دا ده چې خلک دې په راځي چې قاری صاحبان د اخلاق کې خلکو سره گزاره کوي یو 100 روپۍ د خار نه ریټ خې دلته کنه نو یو سړی خار ته په دې ګرمۍ کې ځان پازابې دی هغه نه دلته ریټ ختمېږي ځکه د خار او د موږ دونه فرق نه پرېټونو کې تقریبا موت ته چې تیر ځله مرکه کړې وه تر اوسه پورې کوم تغیرات راغلي تاسو سره ولا تغیرات خو زیات راغلي ځکه چې موږ اوس دوه شاګردان نور هم ځان سره ونولو رش شوی دی ځکه په دې وړو کې بازارونه بهي کمزوري کېږي او د موږ ماشاءالله مغسې بازارونه ښه ډېر دي تاسو کار برعکس ښه کېږي ماشاءالله ډېر ورځ په ورځ ښه کېږي انشاءالله همدا سره میله کې بیروبار لري که نه یوازې دلته یاره هره میله کې یو موږ د بازار میله لږ ټولو کې بیروبار زیات دی خو د نورو میلو چې دی هغه د بیروبار زیات شوی ځکه موږ د وزیرو میله ده یو د ډنډو میله ده که نه د دوه میلو ته ځو ماشاءالله موږ چې ګورو ستاسو بیروبار خو بلکل ښه دی خو چې ګورم بازار کې داسې ګڼه ګوڼه کمه ده څه علت دی ستاسو په نظر ګڼه ګوڼه خو وجه دا ده چې ګرمي زیاته ده ګرمۍ د حالت چې خلک نه راځي او بل اکثره وخت چې ډېر خلک په کورونو کې مثال خبره د کورونه ګرمۍ د لاسه نه راوځي بیا د مازدیګر موده کې د ماښام موده کې دغسې خلک زیات دي سهار وختي کې دلته مشتریان زیات دي د غرمې ټیم کې چې دونه خلک نه دي دلته د دې ګرمۍ بازارونه به څه وخت پورې دلته دلته خو مونږ تر سهار نه تر ماښامه پورې دلته ماښامه پورې ډېره مننه خوشحاله اوسئ برکت وي ستاسو کاروبار کې څه پیغام ورکړئ نور دکاندارانو ته نور دکاندارانو ته دی چې دا خلکو سره ښه اخلاق وکړي خوش طبیعتي وکړي مثال خبره ګاهک په دې باندې خوشحالېږي که نه بس دې باندې چې دی نور هم د هغو پرمختګ زیاتېږي هر یو دکاندار بیا چې خپل اخلاق خپل اصول هر څه برابر کړي که نه بلکل دا یو راته په وروسته کې دا مو ووایه چې په خوراکي موادو کې فعلا څه قیمته شوي خوراکي موادو کې چې دی صرف بوره او وړو او دغه غوړي دا درې شیان قیمته شوي څو روپۍ جګ شوي دي بس بوشکه چې دی مخکې یا بله جمعه چې دی په 100 روپۍ او 120 دا جمعه چې دی 180 او 190 ده نو دونه فرق کړی اوس بوره چې دی په 380 روپۍ من مخکې او بله جمعه دا میله چې دی 310 روپۍ 320 روپۍ ریټ چلېږي دغه کې له فرق راغلی بیا هم مننه نو بالاخره راغلو چیرته د سبزی برخې ته نو دلته نو اکثره د سبزیجات د سړک پر سر باندې خرڅېږي او ماشاءالله جومګي ارزانه مي او بیروبار هم زیات دی تاسو ګورئ چې ماشاءالله د وطن رنګارنګه سبزي دلته خرڅېږي او یو څه ارزانه هم ده راځئ چې د ورور سره خبرې وکړو دا نو وطني صاحبو تاسو بهتر معلومات چې ورخاړی ورته وایي نه پوهېږم چې تاسو ژبه کې ورته کوم نوم اخلي موږ ورته ورخاړی وایو نو دلته خرڅېږي چې وبګورو چې فعلا لپاره دوی روزګار څه ډول دی ماشاءالله سلامونه سړی مشه ټیک شه کنه راځه خیر بخیر ساده خیر صحت دې ښه دی ان شاء الله قراری ده الحمدلله انشاءالله اوسئ نوم دې راته واخله نوم مې نجیب الله نجیب الله یمدې ولسوالۍ اوسېدونکی دې ولسوالۍ اوسېدونکی دلته به کومې کرې فلحال خو د خوږیاڼو ولسوالۍ د ارغج د باندې اوسېدونکی د ارغج د باندې اوسېدونکی
کږې کاریا ګرمي ښه تېرېږي ګرمي ښه په درس کې تېرېږي الحمدلله ترپال څنګه دی کومه کوي که نه کوي ترپال هم ښه دی کومه کوي سویره جوړې خو تپ راکې باسي بیا هم ګرمي شا باسي. صحیح دلته خو بیا هم ګزاره کوي که ښار کې وي مثال کېدای شي اور راخیستې خدای راخیسته یاره ښار خو بیخي اور دی هلته خو ګرمي زیاته ده خو بیا هم موږ په دې ځای باندې شکر الحمدلله بیا لږ دا ځای څه یخ دی د ښار د اندازې نه دا یې خپله کرلی که څنګه ورخړی دا خو مې اخیستی د خپل مینده کړی دا څه خلاف دی دا منکي صاحب دی که چارکي صاحب دی دا خو ګېډۍ بس راځي ګډې بس راځي ګېډۍ بس راځي ګډې په څو راځي ګېډۍ په 2 روپۍ راځي او په 3 خرڅو درې خرڅوئ اوس نن شی وشو که نه شکر الحمدلله څو بس ګټې روان دی بازار روان دی او خرڅېږي دغه جمعې بازار څنګه دی لږ سست نه دی یعنې نه دا بازار سست دی خو داسې سست هم نه دی د نورو په پرتله خو دا تر ماښامه دی ماښامه پورې دا تر ماښامه یعنې دوامداره دی دا دوامدار دی تاسو کله دا خلک بیا په سپټۍ ته ورځئ که نه تاسو هلته خپله یاره دا راځئ؟ خو مونږ ځو پټیو ته او پټیو کې بیا نو د سړي سره چې جوړ آمد دی نو چې په څو سره جوړ شوې او پټیو کې اخلو بیا هغې ځای نه موټر کې راوړو دلته نو بیا چې هلته په 2 واغوستو په 4 خرڅو کو په 3 واغوستو په 6 خرڅو یوه دا راته ووایه چې د خلګڼو ولسوالۍ کږې بازار کې د ترکاري ولې ارزانه وي د نورو بازارونو په دلته دا د خپل د کاري خلک مثال د خبردار شي کوي لوړوګان کوي دا شي خپل کوي لکه اکثره خلک دا ترکاري خپل کوي ځکه دا د نورو وخت وطني سیزن شروع کیږي دا به ارزانه ده هغه د پاکستان نه راځي د کامین دغه د مثال د ننګرهار شروع شي د کامین هغه به یو څه مصرف راځي خو د دې خپل د ترکاري لکه خپل راوځي کنه خپل ډیر سړي خپل لکه ارزانه خپله څومره وخت کېږي دا کاروبار کوي ته یاره دا 15 کاله کېږي چې بس دا سیستم شروع کړی دی الحمدلله بالکل پکې تجربه لرئ نو او خو صحیح تجربه لرم ډېره مننه خوشحاله اوسئ ستاسو کاروبار کې برکت وي او وروسته کې څه پیغام ورکړي هېوادوالو ته چې ګوري دي بس الله دې کامیاب ولر او کوم پیغام نه لرو خو بس دا پیغام دی چې بس دا سیستم خلک غریب دي او باید دا د نرخونو کنټرول وشي نور کوم مشکل نشته و هر سړی په خپل د خوراکي مواد کنټرول وشي د خوراکي موادو دا خوراکي مواد چې اوس دا مثال خرج کو نور خوراکي مواد رانیسي مثال چې غوړي بوره دغه لږ قیمت لري که نه قیمت نرخونه باید ښاروالي کنټرول وکړي ښاروالي کنټرول ښه خبر ده ډېره مننه کور دی ودان سلامت اوسئ. تاسو سره ډېره مننه خیر علی ورخه جوړ خیر دی وساخه دې ډېره مننه ته خیر انشاءالله صحت ښه دی شکر الحمدلله ان شاء الله ورو خوشحاله اوسئ نوم دې واخله نوم ملیار دی ملیار د کوم ځای اوسېدونکی اصلي بر بیار بر بیا وګانو ولسوالۍ بر بیار اوسېدونکی په کوم کارونو مصروفه یې بس خپل د دکانې کار نه کوو ما د خو جلاف ښکارېدې به څارویو نه راغلی یم دغه ته راغلی یم مینې ته راغلی هندواڼې مو خوړلې ده اوس نه خاص خوراک لپاره راغلی دی که نه شمیشه نور هم اخلې نو سودا ما خلو چکر ته راغلم سودا مې والو چکر مو کې بازار ته راغلو بازار کې وګرځېدې وګرځې هندواڼې مو خوړلې څه ډېر خوښ شو بازار کې والا نو بازار دی نو لکه تېره جمعه مو راغلی وې که نه اوس بیا هم راغلی څه ارزانه شوي او څه قیمته شوي والا دا ترکاري ارزانه هندواڼې ډېرې ارزانه دي یعنې غریب او مالدار ټول خوړی شي ښه صحیح هر سړی خوړی شي هندواڼې ځکه من 100 روپۍ دي غریب سړی هم خوړی شي مالدار هم خوړی شي هر څه ارزانه ترکاري هم ارزانه دي هندواڼې هم ارزانه دي ډېر ښه سړی کوي چې ځان سره وځو باندې هندواڼې 20 شپېته اویا روپۍ بیا راځي دا اوس یوازې وخوړې که نه کور کې سره وړې وړو وروسته وړو اوس جمعې مو چومو کې جمعه منځ نه بعد هندواڼې ځان سره وړو سودا مو والو هندواڼې 20 خپل هغه ته ورونو بچم ستاسو په نظر دغه خوږڼو ولسوالۍ کږې بازار کې دغه شی ولې ډېر ارزانه دي مثلا ترکاري تر څنګ دغه هندواڼې زیات دی ستا په نظر دا د زراعت زیات دی الحمدلله خلکو زحمت ایستلی تکلیف ډېر کړی دی او دا شکر ساتي چې ارزاني ده ځکه چې اوس قیمتي غریب سړی ترکاري نشي وړی چې ارزاني غریب هم وړی شي او مالدار هم وړی شي دا شکر ساتي چې هندواڼې هم ارزانه دي او نور ترکاري هم سبزیجات ټولو سره ارزانه دي خو زما انتا خرچه وکړه دا ماما دی یو څه کړی ما کړی وا خبر ده او دوه انډوالي ده سره خوري خرچه کوي که ماما خرچه کوي بس کله ماما کې کله خوري کوي ډېره مننه خوشحاله اوسئ په وروستۍ کې اوس پیغام نه لري هېوادوالو ته ګوري چې پیغام نه لرو بس هېوادوال چې تر اوسه پورې دې میلې ته نه دي راغلي میلې ته چکر ووایو لاش خوږیاڼو ولسوالي یوه مشهوره ولسوالي ده خاصه منظرې لري کولی شي راشي خوږیاڼو ولسوالۍ ته راشي دغه وړاندې کېږي ته خپله هم ګرځېږې منظور کې که نه خالي خلکو ته وایي ول نه ګرځم چېرته ډېر ځئ اکثره ډېر ځان کوي بازار ته راځو پورته وزیر ته خېږو ډنګي ته خېږو
همدا ښې ورځ هم دي که نه دا ښې ورځې ګرمي ورځ دی همدغه یو دغه چکر وخت دی چې راشي هر سړی کوي چې راشي بیا مننه خوشحاله اوسئ. خوشحاله اوسئ مننه ډېره مننه بیا هم ستړي مه شئ. ښه راغلاست درنو او زیاتو خوږو لیدونکو. نو بالاخره راورسېدو د څارویو منډۍ ته. د خپرونې وروستۍ برخه هم ده. نو وبګورو چې فعلا لپاره دلته د پسونو قیمتونه څه ډول دي. نظر محمد کاکا سره موږ په اختر کې مصاحبه کړې وه، تقریبا د قربانۍ اختر و. موږ ته معلومات هم راکړي وو. دا نو ماشاءالله کلونه کېږي په همدې منډوي کې کار کوي، دغه څاروي اخلي او خرڅوي. نو وبګورو چې په دې ګرمۍ موسم کې چې د خرڅلاو او بازار څه ډول دی. کاکا سلامونه، ستړی مه شئ. وعلیکم السلام، خیر جوړ بخیر کړی. ډېره مننه. ته ښه انشاءالله صحت دې ښه دی؟ بیخي خیر خیر ده تاسو. خوشحاله اوسئ. ګرمۍ سره څنګه یې؟ والله ان شاء الله ګرمي ښه ده خو وخت تېرېږي، وخت پاس کېږي ښه ده. نن دې څو روپۍ ګټلې؟ یاره نن مې ماشاءالله دغه مخکینی بازارونه مې ښه بازار خو بازار دی، بیخي ښه بازار و. خوشحاله ترې بالکل؟ زه خوشحاله یم بیخي ته نه ټیټه. ماشاءالله برکت دې وي. دا راته ووایه چې په دې ورځو کې چې دی د څارویو قیمتونه څه ډول دي؟ دغه وړي موږ راوستو مسخه موږ خو خرڅ کړی موږ د حال دې موږ چې موږ بار څو اخیستو خو موږ خرڅول په 5,500 روپۍ باندې. 5,500 تا په څو اخیستې وې؟ ما اخیستو په 6,000. په 6,000. په دلته دې میله کې خلک که نه پسې ګرځېږي؟ بس میله کې اخلم او زه ته خرڅوم. یو کله ولس کې اخلم زه ته خرڅوم. پسې ګرځېږي؟ دا کار هم طبعا یو څه سخت دی نو؟ نه سخت دی خو څنګه کوي خو چې وایي نه کېږي نه کېږي بغیر دې نه ګزاره موږ نه کېږي وبو چې دی وخت همدغسې په هره میله ګرځي که نه یوازې همدلته نه اخلي؟ هره میلې له سمه هرې میلې ته تر ټولو ښه میله ښه میله دې کږې چې میله جبه کې ډکېږي ښه صحیح ښه میله اندازه بالکل بالکل اندا میله ته نور خو میله ته نه نن چې زه ګورم دغه بازار کې بیروبار لږ کم دی. څه وجه په دې ده؟ ګرمۍ دی وجه کم دی، خاص ګرمي ده. خاص ګرمۍ. خو تا بیا هم ماشاءالله چکه ویلې ده. ما څلوېښت خورۍ خرڅ کړي. څلوېښت خورۍ په همدې ورځ؟ په همدې ورځ مې یو نوي وروره مې راوستې وه، یو نوي ماله نو هغه د ورور زوی مې او د ما وه او تقریبا داسې وایه چې ټول به 50 خورۍ پاتې. اوس هم دا شریک دی سره؟ دا مې شریکتي ده او دا مې راته مخکې وي 55 کالو شریکتي مې دی دا 55 کالو یعنې زیات به وتلي خو ما ته کم عمر کوي. دا راته ووایه چې دا 55 کاله شراکت کول ډېر سخت کار دی. تاسو څنګه پاتې شوي؟ موږ نه دا چې ما او زه په منځ کې غلطي نه ده راغلې تر اوسه پورې. ټول دنیا ته معلومات دي په منځ کې غلطي نه ده راغلې. ټول بازار هم ښه صحیح پېژني؟ رسمي زبان ټول نړۍ کې خلک پېژني او دا نه چې ټول دنیا پېژني. اوس که یو خورۍ مثلا څوک اخلي که نه ساتلو لپاره څو پورې کېږي؟ نه هغه څه خو رقم وړي دي 5,000 نه نیولې تر 2,500 روپۍ پورې خوري کېږي خوري. ډېر ښه. همداسې غواګانې مرزانه شوي قیمته شوي؟ غواګانې دا په مخکې په سره کې ګرمي راغلې زیاته لږ قیمته شوي ده مخکې قیمته شوي دي؟ یو 5,000 روپۍ غوا قیمته شوي. خلک یې مستو شدو لپاره اخلي که نه؟ خوشحاله خپل روزګار وای کوي. ماشاءالله ښه خوشحاله یو دی خپل ملک وو. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. خوشحاله خو امنیت د خدای فضل دی واجب دغه امنیت خدای وخت راولي. امین. او کنه واجب د قراري شکر دی الحمدلله. ساتم تیر دی نو خدای دی وو. بس دا ښه خبره ده. خوشحاله اوسئ. په روسیې کې څه پیغام ورکړي هېوادوالو ته؟ هېوادوال صاحب چې ټول هر سړی دی چې خپل وطن ته خدمت وکړي هېوادوال ته دا وصیت وو او چې څوک لاړ هغه خدای عمل ثواب کې راځي دلته دې خدای ثواب وکړي او راځي دلته خپل وطن ته لامن چې کاروبار کوي خدای دې دلته موږ کاروبار وکړي کله. اوس تا خو ماشاءالله 3 خوري خرڅ کړي. ما یو څه خوري 4 شي تاسو یې قدر باندې تاسو شي پیرزو ده اوس 4 شي تاسو یې ما تاسو زړه تاسو شي پیرزو ده 4 شي تاسو خوري زیاته تر اخره نه دې راکزه خدیر به کوم دغه دغه دیر به کوم نه خیر اوس ډیر ولا دې کوم باندې اوسې. نو ډیره زیاته مننه درنو او زیاتو خوږو لیدونکو. تاسو هم له موږ سره خپرونه د پیل څخه تر پایه پورې وڅارله. دغه د ننګرهار ولایت خوږیاڼو ولسوالۍ د کاږې بازار د مشهورې ملي څخه زموږ ځانګړې خپرونه په دې هیله چې دغه خپرونه ستاسو خوښه شوې وي. تر یوې بلې دغسې نوې خپرونې سره چې زه بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم ما ته اجازه راکړئ. تر بیا لیدو ښې چارې لوی الله مو مل شه. همیشه بهار پروډکشن ستاسو د اعلاناتو باوري ادرس. خپل تجارت ته وده ورکړئ او بریا حاصل کړئ. د تماس شمیره 00250 15